د پېښور کې سخوانی بازار ته سیرمه جنگي محله د خیبر پښتونخوا ایالت د کتابونو د چاپ کولو تر ټولو لوی بازار دی. دغه بازار نه یوازې په عمومي ټاکنو بلکې د ګاونډي هیواد افغانستان په ولسمشریزو ټاکنو کې هم لوی کردار لوبولی دی. د چاپ د مطبوعاتو مالکان وایي په دې بازار کې د پخواني افغان ولسمشر حامد کرزی د ولسمشرۍ د لومړۍ دورې د ټاکنو لپاره پوسټرونه او تبلیغاتي مواد ډیزاین او چاپ شوي. د ترڅنګ افغانستان کې د شخصي یا ملي ښوونځو کتابونه او زیاتره اسلامي کتابونه هم د دغه بازار چاپ دي. ایاز الله د مطبوعاتو یوې ادارې مالک دی او د تیرو 15 کالو راهیسې په دې بازار کې کاروبار کوي. وای افغانستان کې په درسونو بندیز له وجې د مطبوعاتو کاروبار په ټپه شوی دی. زیاتره ماشینونه بند پراته دي او کارکوونکي بیروزګاره شوي دي. او د ایران او یا د رشین او د بل ځای نه چې هغوی کتابونه پرنټ کوي او افغانستان ته راوړي د هغې په نسبت باندې پاکستان نه ډېر ارزان وي. پاکستان نه ډېر ارزان پروزي ورته. د دې د وجې به توجود وي دې ته کوله چې موږ ته داسیز ارزان پروزي نو هغوی پاکستان ته راتله او دلته به دوی د پرنټنګ وغیره هر څه کول او د دې ځای نه به بیا هلته تلله. خو چونکې چې دلته کې آلرډي بس بیا حکومت بدل شو، سکولونه ودرېدل، هر څه ودرېدل، نو بس هغه ټول نظام بالکل ولاړ دی. د مطبوعاتو د بازار د اتحادیې په وینا په جنگي محله کې تر 2000 زیات چاپګران فعالیت کوي. د پښتو مکمل چاپ په دغه چاپخانو کې کیږي خو د تیر یو کال راهیسې کار اغیزمن شوی او یا په مکمله توګه بند شوی دی. اکبر شینواری په پېښور کې د کتاب کور په نوم دکان چلوي. دغه دکان په خلکو کې د افغانستان د کتابونو مرکز په نوم هم یادیږي، ولې چې دلته زیاتره کتابونه د افغانستان تاریخ، ادب، سیاست او جغرافیه په اړه په بشپړه ډول ملاویږي. هغه وایي په یادو موضوعاتو د کتابونو نشوالي له امله تحقیق کوونکو، لیکوالانو او زده کوونکو ته ستونزې ورپېښې دي. مخکې چې به موږ ته کتابونه راتلل په ډېره اسانه، په ډېره په دغه طریقه به راتلل، اوس هغسې اسانۍ سره نه راځي. دې ځینه چې به هم موږ لیږل نو ډېر زیات ډیمانډ به موږ سره د مخکې حکومت په دور کې موږ سره به ډیمانډ ښه کافي و. یعنی مخکې به چې یو دوکاندار موږ نه سل کتابونه اخیستل، هغه اوس شل هم نه اخلي یا حتی اخلي هم نه. نو بالکل د دې سیاسي حالاتو ډېر زیات اثر کړی دی او د کتابونو دغه ډېر زیات کم شوی روزګار د افغانستان سره. د کوټې څخه د کتابونو کارکوونکي کفیل قربان وای په بلوچستان کې د افغانستان په تاریخ، سیاست او جغرافیه لیکل شوي کتابونه زیات خرڅیږي. خو د تیر یو کال راهیسې په افغانستان کې د سیاسي بدلون وروسته د ځایي لیکوالانو کتابونه بند شوي دي. په داسې حال د پښتو کتاب لوستونکو شمېره کمه شوې او د اردو کتابونو خرڅ زیات شوی دی. موږ کابل ته هم لیږو، کندهار ته هم لیږو، کراچۍ ته هم لیږو او د هغو چاپ کتابونه موږ کوټې ته راځي. خو دا اوس چې کوم بدلون راغلی دی په افغانستان کې د هغو سره د کتابونو کار ډېر په ټپه ولاړ دی، نو موږ مجبور یو چې موږ به اردو او انګریزي کتابونه اوس راوړو. لکه پښتو به وي خو هغه د اخیستلو والا خلک ډېر کم دي. د 13 اگست په میاشت کې د طالبانو واک د افغانستان د لوستلو کلتور او د کتاب صنعت ته په ځانګړې توګه سخت زیان رسولی دی. د کتاب پلورنځیو شمیر په تیزۍ سره کمیږي او خپرونکي او د چاپ کورونه په ژور اقتصادي بحران کې دي او یا تړل شوي دي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.